ما سره ویره هېټې غم پاسمه زه د ړومبي بانک سره سم پاسمه ځکه مې خدای ټوپک نه لرې ساتي زه په طلب کې د قلم پاسمه او سوړ نغري ته واړه چغې وهي زه هره ورځ په دې ماتم پاسمه سوړ نغري ته واړه چغې وهي زه هره ورځ په دې ماتم پاسمه د شپې وده شم ستا له ذکره بغیر او سحر بیا ستا په کرم پاسمه د شپې چې خپل قرض ته سوچ وکړمه سحر د کټ نه په یو دم پاسمه ماته د کور ذمهواري په سر ده عجیزه ځکه په تور تم پاسمه او په خوار نصیب کې به مې څه رنګه رڼا راشي په خوار نصیب کې به مې څه رنګه رڼا راشي زه چې ډیوې ته تیلې ورته کړم هوا راشي ښه شی د ښکلی رنګ دی یار چې په لیدو یې د ما مړ وجود کې ساه راشي هغه ته ووایه چې خپل کلي ته بیا راشي چې په لیدو یې د ما مړ وجود کې ساه راشي هغه ته ووایه چې خپل کلي ته بیا راشي د خپل وطن بدامنۍ داسې خفه کړی یم چې څوک په کړس خندا کوي ما له ژړا راشي د خپل وطن بدامنۍ داسې خفه کړی یم چې څوک په کړس خندا کوي ما له ژړا راشي که ستا دارو دي او که دي د دوکاندار پیسې هر څه به وشي خو مورجانې چې تنها راشي که ستا دارو دي او که دي د دوکاندار پیسې هر څه به وشي خو مورجانې چې تنها راشي زما د برخې خوشحالۍ د ټولې ستا نصیب شي زما د برخې خوشحالۍ دې ټولې ستا نصیب شي مورجانې ستا ټول تکلیفونه دې په ما راشي زما د برخې خوشحالۍ دې ټولې ستا نصیب شي مورجانې ستا ټول تکلیفونه دې په ما راشي عجیزه زه یې د جنت سره تشبیه ورکوم ذکر چې چېرته هم زموږ د پښتونخوا راشي هېڅوک د لاسه نه راکوي یاره په کوټه کې تصویر ته دې سلګی وهم بېواره په کوټه کې هېڅوک د لاسه نه راکوي یاره په کوټه کې تصویر ته دې سلګی وهم بېواره په کوټه کې او یو خوم دی لږ غنم دی درې څلور زاړه کټونه ته څه ګورې زمونږ کره سالاره په کوټه کې او زه خپل حیثیت وینم د چتونو په برګو کې زمونږ کره نشته د هنداره په کوټه کې زه خپل حیثیت وینم د چتونو په برګو کې زمونږ کره نشته د هنداره په کوټه کې د کور دیوال مې پرېوته باران له صبر ورکه یا خدایه څوک مې جوړه نه کړي لاره په کوټه کې د کور دیوال مې پرېوته باران له صبر ورکه یا خدایه څوک مې جوړه نه کړي لاره په کوټه کې ملک صاحب زه د بل غوښې په خپلو بچو نه خورم زه نه ساتم د ځان سره مرداره په کوټه کې ملک صاحب زه د بل غوښې په خپلو بچو نه خورم زه نه ساتم د ځان سره مرداره په کوټه کې عجیزه دې تکلیف نه مې لفظونه پیدا نه کړل چې مور مې راته کلی وي بیماره په کوټه کې چې د میږي په مرګ یې هم له سترګو داره نه ځي داسې سړی دی رڼا سره په لاره نه ځي چې یو ظالم الله تباه کې خوشحالېږي پې مه یوه بورقه باندې د ټول کوی نه مرداره نه ځي او ځواني دې لاړه ده په سر کې د سپینو لګېدل ځواني دې لاړه ده په سر کې د سپینو لګېدل اوس ته هم خوند ګورې اشنا له انتظاره نه ځي او ته چې ووایې چې زه درځم که نه نو هغه انتظار ما له ډېر خوند راکوي او هر څوک خبر دی چې یو ځل به ښکته کېږو ورته دا خلک ولې په دې ځمکه په قلاره نه ځي هر څوک خبر دی چې یو ځل به ښکته کېږو ورته دا خلک ولې په دې ځمکه په قلاره نه ځي ما له غوړي او وړه خیر دی قرض مه راکوه خو چې بچي مې درنه تش لاس دوکانداره نه دي ما له غوړي او وړه خیر دی قرض مه راکوه خو چې بچي مې درنه تش لاس دوکانداره نه دي عجیب سړی یم راته کېږي د خپل جیب اندازه سړی خو هسې تش لاسونه د بازاره نه دي ډېره مننه خوند کوي
مزه کوي وصال د سیند په غاړه خوند کوي مزه کوي وصال د سیند په غاړه چې تا وي غوړولې راته شال د سیند په غاړه زه تا ته به د زړه حالونه وایم او ته ما ته موږ دواړه به یو بل له ګورو پال د سیند په غاړه اوس خو مې په سینه کړم راخور چې کټ کې سملم هغه تا چې کوم راکړی و رومال د سیند په غاړه دا ستا د میخکي دغه سره غوندې رڼا وه دا ستا د میخکي دغه سره غوندې رڼا وه ما ویل که چا بل کړی دی مشال د سیند په غاړه دا ستا د میخکي د غمي سره غوندې رڼا وه ما ویل که چا بل کړی دی مشال د سیند په غاړه په ښکلې سپین رخسار یې لوبټه اسماني رنګ کې په ښکلې سپین رخسار یې لوبټه اسماني رنګ کې په ځمکه مې لیده د بوډۍ ټال د سیند په غاړه او کښتۍ چې د کاغذ به دې جوړولې چا دپاره راهي نن به دې ګورمه کمال د سیند په غاړه وایي چې زه یو بېنومه بې عنوانه وجود د خپل شناخت هڅه که وکړمه نو لکه میره کې ټوکېدلی شړشم لکه په ځمکه هوار شوی قبر لکه د غر په ویښ کې ښخه تیږه لکه د چا شاعر نیمګړی غزل لکه د سترګو تویه شوې اوښکه لکه اوبو کې تار د زلفو روان لکه په خوب کې د چا غلې سلګې لکه په شپه کې د کیرلي سندره زه یو بېنومه بې عنوانه وجود د خپل شناخت هڅه که وکړمه نو بلها نامې بلها معنی لرمه